لورم میدا خور میوا جی او جدا ټوله کړه تقریبا دیر سلوخ کسه کړم په دې کې وسیدو په دې الماری د وزل ورشته شوم خو بیا چا پرې نه خو د موده ور دسه په دې کور کې وګرځې چې مونږ ته خپل بخپېر ووت تاسو ویزه هم په دغه کور کې په دغه ټیم موجودو ځای په کې سوځېدلې او پاسپورت هم سوی دی ویزه پی لګېدل واغه هم سوی دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کو مینوال عمر ګرو تاسو ګوره پروگرام زما فرض تاسو ورو افتخار احمد تاسو ته د سواد لاخر سیمینا او مخاطب یم سرنګ چې تاسو ته پتر چې زمو د سواد پسیما سنه مونږ نه خوشګوار واقعي کیږي زمو د خویاندو رونو سر درپیش کم مسائل وی مونږ دا غوي خواله زو دا غوي غفریت تاسو ته پسکرین نه ورو دغه زمو فرض دی او پاغه باندې اکشن او مخکی کاروایی کول د الله حکمو تاسو کار دی یو دو ورځې مخکې د لاخار په سیمه کې یو ډېره ناخوشګواره افسوسناکه واقعه مخکې ته راغلې وه چې د لاخار په سیمه کې په یو کور باندې کې اور لګېدلی و چې د هغې نه تقریبا 9,00,000 روپو نقصان او د دې سره سره د کور چې څومره هم لوښي لرګي دي نو هغه سوي دي فوټیج کې به تاسو کتلي وي دا مهال لاسره د هغه کور مالک اجي صاحب ناست دی مناسب نه ده چې د هغوی سره ډېرې خبرې وکړو خو بیا هم دغه زموږ پرې جوړېږي چونکې مونږ لیټ شو خو د لیټ کېدو بخښنه غواړو نور دا زمونږ فرض دي مونږ به تاسو ته دغه مسایل په سکرین باندې راوړو مهرباني کوم اجي صاحب چې مونږ له وخت راکړو السلام علیکم وعلیکم السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم زه ستاسو ډیر شکر گزار یم چې تاسو زمونږ تماشا وکړه او زمونږ د حال احوال پوښتنه وکړه الله تاسو له دې اجر درکړي او دا اور چې لګېدل نو دا خو ما ګیس یو تش شو ما ویوړ او بل مې راوړ او دا خو په کور کې به یو کس لګاو مونږ خو نه پوهیږو جی او هغه کس ولګاو او ما ته یې چې تاله چې په خو ما چې څنګه یا به هغه اتوماتیک چولو یا به هغه چالو کړو یا به ماچس جو بیا یو غپو او چاپیره د لرګو کمره وسري بته باڼو نه دا صحیح زما خور پکې پرته وه اړندله په سترګو یو هغه ما راښ کر او مې مېسته د بیا د توالونه دا بلستنې لمدولې په دې اور اچېلې خو هغه داسې وایي لکه صحیح ګیس نور ورته ومېلاو شو اجي صاحب تاسو څنګه پته ولګېد په خپل به د هر څه باندې اندازه راته ولګېد که نه چې حضرت آواز وکړو په خپل به ازې موجود کړی که نه موجود ما بهر ناسم زما ګردن نه چغې کړې چې د چغې سره د پاڅېدم خو دا اور ډېر په زور کې و زمونږ امید هم نه و چې دا کور به لاس وسي جو په دې ما خو دا کمره دا هغه اور ته ما چې دا بور غړی جو خدای به بچ کړي او په دې کې خدای سینې راوسته نو بس سلاکار خبر وا او سال جو ما دو کال مخکې د حج داخله کړو دا دو کال د کورونې د وجې پاتې شو ونه شو جو بیا را دا ده کې یو مرګري را ته وی دا پیسې در او بس امې راوړې کته د مین الله استاد وی را لک او پای کې ما ول زر روپې په دې جمعات کول غوړې او نورې مې په دې الماری کې کې خو په کور کې سره موجود وي په کور کې موجود وي خو په دې څلور نیم لاکو کې ول زر ما ول غوړې خو او 15,000 د ما سره خپل نقدي صحیح زما زیرې په سعودي کې په دغه ورځ هغه 900 ریال را لېږلي او د شین هغه محمد علي را له جوړې کړې جو هغه پیسې ما خپل ګول لور کړې هغې سره صحیح او جو په دې الماری دوه ځله ورشته شوم خو بیا چا پرې نه خو د موده اور داسې په دې کور کې وګرځېد چې مونږ ته خپیال بخپېر ووتو چمپل چشمې هر شی پاتې شو دا لوړ مې مس نوی کړ او چشمې مې پرون خو د خېلې کې جوړې چمپل مې ځان واغست او په دقه غوست جوړه کې تر ووتی هم مې انګیان دی هم مې نوسی او هر څه اوړه دانی او شوکیسونه نن سبا خو تا ته پته ده چې څوک واده کوي نو دا فرنیچر یو لوښی او جو هیڅ شی دې مونږ نه دی راویستلی او په نیمه ګنټه کې دن نه دی دا دوه شته آبادي وځي دا دوه شته
مکمل سوی دکنا مکمل یو خشیت نه د دغه نغد نه علاوه سوای چیر سمره نقصان بشوي زګه چې دا خو بستا سو ګټ وټو کنه په واخ کرځانی و د لړګي په 1900 صحیح سلیپر مې لوي د پیچ او ټول پیچ لړګې لګیدل صحیح او دا غیندا ده خو د کور ماته نه لګیا خو ډیر عمر وشو په خارو کراچي کې مزدوري کړو کور را له خدای را کو او بچی مې نه لټیر شو دلته رالو اوس په کې اچانک دا د سره لجو ما پنځن ګیان دي یو مې هلته ده کراچي کې او سلور مونږ موجود لور مې دا خور مې وا او جدا ټول کړه تقریبا ډیر سلوخ کسه کړم په دې ګوځې دي یو وس هغه پوری کوله فل دی بغړا هغه پوری ټیم کوله پورا کډال ته دی یو زه زګې نو زما دې رونو چا به زما یو کمر خالی ده چا ځوان شل ډیر کسه کړه د فل په کور کې خلص شو دې جی صاحب صبر آتا وای مناسب نه ټیم نا وخت لري ډیره ګران ده چې تاسو دغه خپل لاسو ګټ وټه چې کومه او هغه تاسو په خپل نظر داسې وکړو چې په اور کې سوځیدا نو ګران ده یقینا ډیره ګران ده خدای الله دا طرف نه وځو جی لوم کې سرچار نه کېدا او زمونږ قوم او دیرونو بایګانو ځان ډیر قربان باغ ټیم باندې پر ټیم باندې هو زمونږ نصیب پکې نه وځو وس او چې څه دی هغه سدا سې کوستا د مخې د کپړو ګنډلو ماشینان دا پرچ او شپږ وپه کې پنکې دغه پراتی یا کوینډیشن لکه د استعمال چې سنه منشیز د نو مکمل شه یو پنکه د ما دی روډ وړ وا غنم وباد ولولا هغه په دې ورځ راوړه د سټین پنکا اپ کوم دا دې پرتا وای چې اجي سب صبر اتا وای چې پزان کې دومره توان نری چې را دغه دوباره دغه آبادی کول توان نشتا چې څو خا خو لاړه او دا د کلی خلک او دا هرونه بایګان دې الله خوشاله کی والله دی نور عزت من کی داسې غوډن دوی مورز د دمو پت کار کې مول به سین کوم لګیا دی دمو پت راځي د کندر سی کو خالی کو او د سیخ چارا ور او د باړې کې پروت صحیح د بلا کو نه راوړ د خپل خپل طرف د خپل خپل طرف تب زه خو ته دی خلکو د سوال کوم جمال نقد دی ور پي مرا کو خو سیخ او بلاک سیمټ کم شج بدی کې لګی کنه جی جواب دے رہا لیکن سے پیسوں سے کم رزا خود اور کئی ہوائی دے او ٹھیک ہے جی ڈیر زیادہ مننا اللہ پاک تا سپیشال ہے جی تپوس امین والو مرگر اس رنگی چتا سر دیا جی سے خبر اتری واو رے دے ما خام ٹیم دے ما خام بانگ وئی اس کم فوٹیج ہو کتو چی یقینن دے استعمال ہر نمونہ شش چ کم دے نو اگ مکمل سے وجہ جی سے خبر تا سو واو رے دے چی چپل ہم دا گنا پادشی وی دے اس رپ اگست جامو کی تیرا ہوتے لے دے دغ نقد روپے ہم سی وی دی اگر استعمال سره منشیز د ناغم سه ویل دا غوی کړه چې کم د نو سالن سات په بل کور کې دا محل جی درې سلور تولې کال نور زما دی زوی کته کندر د بار خرج کړو غټ غټ او دا لګ لګ کال د غو ګونو د سیدا درې سلور تولې بګیا کال او رخص سه بجو ستاسو بغم کې شریک یو الله دې ورته آسان کړي امين اول زمون سره دا محل دا جسب زویم موجود دی د وینا مطابق چیرې دا غوی پاسپورت ویزه هم په دغه کور کې دی په خپل بهر وخت کو اغه هم سوي دي چې دا اغه په دغه والو سول ورسلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم استاد ډیر شکریا دا کوم چې تاسو په دې ګران لار باندې زمونږ خواله راغلی او نور خدا حدیثه او جوړاله او د الله تر په چا په کتنو شو کوله زمونږ دوه کلی دلته کې دیګان لا خار او را پوری لا خار اغه دواړه کلی راغلی خپل وسی وکړو خو چا په قابو نه راتله موږ دا غوم شکریا ادا کوو استاد هم شکریا ادا کوو خپل وسی کړلو استاد پاسپورت او استاد ویزه هم په دغه کور کې په دغه ټیم موجودو ځای په کې سوځېدلې او پاسپورت هم سره ویزه پی لګېدل واغه هم سره لکه مطلب دا استاد ویزه هم خراب شو او جو هغه هم دا شو اوس په بل پاسپورت په چرته جوړو بیا منډی ترلې و پسې وو بالکل مینا والو مرگرو لاخار سے میں تراغلی ہوں تو معلوم آدھا کہ دو ورز مخ کرل تک ڈیرا یہ نہ افسوسناک نہ خوشگوار واقعہ راغلی وا چلے سلینڈر دلاسا کم چی دا گیس سلینڈر یا دے گی داغے دلاسا دغا پکور کے اور وہ لگے
او دوشتا آبادی چې کومه ده هغه وسوځیدې چې پاغې کې دنه تقریبا و کمرې کورو پاغې کې روغې نغدې هم سلور سلور نیم پنځه لاکھ روپۍ وسوځیدې. د هغې نه علاوه د استعمال چې څه نمونه هم شیزو نو هغه په هغه ټیم وسوځیدو د دوی په لاس هیڅ هم رانلو. دوی صرف ځان بچ کو ځانې ته ونیست. د حاجي صاحب خبرې اترې د هغوی د زوی خبرې اترې موږ ستاسو سره شریکې کړې. یقیناً ګرانه ده اوسنی حالات چې ګرانه ګرانی ده او داسې روغ موټ او بیا سړی په خپلو سترګو ویني چې دا هر څه سوځي نو ډېره زیاته ګرانه ده. الله دې حاجي صاحب بریت آسانه کړي. او کوم چې زموږ کمرونه دي که هغه د ملک دننه دي که هغه د ملک نه بهر دي د دوی سره د خپل وس مطابق وکړي د دوی سره لاس خلاص وکړي نو زه امید ساتم چې دوی به ورته عمر له دوا کوي او په دوا کې به یاد ساتي. دغه زموږ فرض و چې موږ رالو د دوی دغه غږو تاسو ته په سکرین راول او زه امید ساتم چې پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي. تر بل پروګرامو پورې ما خپل کوربه افتخار احمد دور کې اجازت ولي الله مسپارم. الله پامان.